یہ دے جہان دا خائستون خدایا، یہ دے رانا او دے رنگون ربا، یہ دے جہان دا خائستون خدایا، یہ دے رانا او دے رنگون ربا، یہ دے انسان دا تصور خالقا، یہ دے سپرلی او دے گلون ربا، چستا پس مکد جنگون خدایان، چستا پس مکد جنگون خدایان، ستا دے تخلیق دا رانا رنگ رکوی، چستا پا مکد دا باروز لگی، چستا په مخ کې د بارود لوګي د خایستونو آینه لندوي، د خپل غرس په نشه مسلی ونی، د خپل غرس په نشه مسلی ونی، د محبت په لمن تور لګوي، د خپل غرس په نشه مسلی ونی، د محبت په لمن تور لګوي، د سود او زیان په مخه کړي خلق ستا د خایست پس مکه اور لګوي، دا هر څه کیږي ستا په مخ کې کیږي، دا هر څه کیږي ستا په مخ کې کیږي، تور تا گوری پتا ہیس نکیگی، ستا بزلل بیوی تب صبر کوی، ستا بزلل بیوی تب صبر کوی، خدا سے نچے پچا ہیس نکیگی، ستا بزلل بیوی تب صبر کوی، خدا سے نچے پچا ہیس نکیگی، ستا دا شاعر دا زلن بی نساسی، ستا دا شاعر دا زلن بی نساسی، ستا دا پنکار دا خبو نسا ہوتے دا، ستا دا شاعر دا زلن بی نساسی، ستا د فنکار د زلن د خون صوت دا، او جن جن لاسمان کې چرته زه ورکا، جن لاسمان کې چرته زه ورکا، د اوسیدونه خو دنیا اوته دا، جن لاسمان کې چرته زه ورکا، د اوسیدونه خو دنیا اوته دا، اوس دواړه نکیږي یو به کوي، اوس دواړه نکیږي یو به کوي، یا به نفرت او یا به ما وجنی، اوس دواړه نکیږي یو به کوي، یا به نفرت او یا به ما وجنی، یا به د خپل تخلیق زړه صبروي، یا به د جنگ توره بلا وجنی.